इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह नास दे तो रबाउल दर्स वर गई इमाम मालिक से चिकम दे यो तालिब वही इमाम से मख्त गुलमा सुशी मख दग शांति मख बिया चिकम दे नो सियरशी रंगुने बदलीगी रा बदलीगी दर्स पर दौरान की तपोस निशम कोले इमाम मालिक से अमलाद आसियो खजीरा व खजी नो गाग न के रंग चिकम दे नो बदलशी कल चि दर्स खत्म शो हदीस मुबारक खत्म शल और किताब चिकम दे इमाम मालिक से बनक मा तपोस के इमाम से स्थान यो तपोस को मा स्तासुदा रंग चिकम दे नो बदले दबा अल बच्चे राशा जमाने मलाल बसिश टकरा को जहरील सीजो खो यो तरफ तमख के द पैगंबर हदीसो बच्चे द कुरान तशरीवा माल जमा जमीर इजाजत न रखो दुमरा खुंदवरी खबर शुरू दी द कुरान तशरीह शुरू दा द पैगंबर हदीस बयानेगी माल चिकम दे खल गैरत चिकम दे खल गैरत समलामत कवलम द पैगंबर पर खबरों के द कुरान पर तशरीह के दुमरा खुंदे द अतर यो टक द वजिना द जहरो दे टक द वजिना चिकम दे नो बस के हला बच्चे राशो से गोरा शागिर्द कोई पाला कसम मा द खबर उस्ताद लमन वाड़ वाला मा द उस्ताद पमला बाने वो कतल यो जहरील लड़म लास्ते अतल से इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह टकुन वर कड़े हदीस बियाम नरी ब्री खुदी खुन दे खुन ज़ैक़रा हलावत चा द पता लगी दे कुरान से किताब दे कुरान से किताब दे पाला कसम यो सिकंड में रजान लेरी न कई द कुरान आशकान ची तिरशे अबो तरदे पतवा चे कुरान मोहसिन किताब दे कुरान जमुन सर एहसान कई ज़कर कुरान पर सही मानो के आशकानो मायदा को इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह राशा राशर इमामान इमाम द फुक़हाओ ची कम देनो द सरताज हागा इमाम ची नबी अलैहि सलातु वस्सलाम द गदर अतलो पेशन गुई हदीस के वर कड़ीरा हागा इमाम ची द दुनिया न अतलो पेशन गुई रसूलुल्लाह मुबारक हदीस की ची कम देनो वर कड़ीरा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह द कुरान पर सही मानो के आशक द कुरान आशक तो गोरा रमजान मुबारक मियाश पर अला इमाम बने पर रहमतुल्लाह अलैह त पतवा जे कुरान पर मखदस मके बांधे द इंसान सर लोई मोहसिन किताब दे इंसान र तियरो न रणा तरफ तरफ को दे इंसान त हलाल और हराम खई इंसान त जायज और नाजायज खई इंसान द जहन्नम न बच गई इंसान जन्नत तरफ त जिकम देनो रखागी द इंसान सर पसमक बांधे हम दिफाई द इंसान पर कब्र के हम दिफाई द इंसान पर महशर के हम दिफाई इंसान बाने कल हुक्म द जहन्नम वखतो कुरान तरफ सर जगड़ के रब जमा सपारश मंजूर का या मादर इंसान सर जहन्नम तौर वाचवा या मान खपल कलाम न मिटाओगा अल्लाह फरमाई ए सूरे तबारकल्लज़ी ए सूरे मुल्क नता जहन्नम की सीजम नरी द जहन्नम नरी द कुरान न मिटाओ मास्ता सपारश मंजूर को अला रवान करा इंसान जन्नत ते दाखिल का इमाम बने पर रहमतुल्लाह अलैह तपतवा मोहसिन किताब दे द इंसान द शराफत राज पदी करे इमाम से अवल दरजी चावर कड़वे पदवे कुरान बाने अमल वर कड़वे रमजान मुबारक मियाश पर आला इमाम से अब दौरज र कुरान खत्म को दशबे वे द कुरान खत्म को सवाल बिया दौरज र कुरान खत्म दशबे बिया द कुरान खत्म इमाम से अब अल्लाह सूरजु के तराओ के खत्म को दीर शुरजु के जी कम देनो दरे खत्म बोकल इमाम से अब यो कुरान दौरज खत्म यो कुरान दशबे खत्म दरे खत्म न तराओ की गई 63 पर तबाव कुरान इमाम बने पर रहमतुल्लाह अलैह रमजान के खत्म को कलची इमाम बनी पर रहमतुल्लाह अलैह वफात कीगी सर तय लुर नास्तरा जन कदन पर हालत की जाड़ी जमा प्लार बांध जन कदन सख्तरा और तोरी बच्चे खपकेगा माँ त पतरा माँ ब कुरान चिकम देनो बच गई पाला कसम पकम जे बांधे स्तार प्लार नसाउजी 70,000 पेरे पर गजे मार कुरान खत्म करे रे द कुरान अशकान इमाम बनी पर रहमतुल्लाह अलैह कसम दे माल अफसोस रशी नंजाग खलोता अरियानियम चिरागे पवखको बांध नस्वार लाड़ी बहेगी और इमाम बने पर रहमतुल्लाह अलैह उन शख्सियत तो दा न पोइदा अफसोस माल राशि अफसोस राशि या सड़ीला चिदलज कम दे दलल मुंस तरीका नवरजी दलल औ दस तरीका नवरजी इमाम बने पर रहमतुल्लाह अलैह तावी वल्ल सादिसिया नौखार की यौ कसो दा कुरान न बजोड़ल जुमातुन बगर से अक्सर और दा खतार सा खबरें भाई कवले सवा अलता जहांगीरी की इमाम उमरावलमा अकुड़ी त मदरसे द मासिकर बतलम जमंगा जुमात तबरागे खुमास पखिन मानसल बरागे द तपत हो चिदे दारुलूम के देटे यो फिर से बीमार हूं छुट्टी में वास्ता लाड़मा सड़े नास्ते बस कार भी लप मुकबान दिलान दिकरा के मिस्तर मात होए
دکم امام چې تاسو پیروي کې هغه ته ولس حدیث یادو ما را پاسه وی چرته می بیاي ما مکتبه تر بیا مکتبه کې سکے ما د امام باندې پر رحمت الله علیه ولس مسانید د حدیث در تپشا کوما خلیکل بدر نال تاخلم یو میل پوری وای پښاوړې کمردار کړي خپل خون بچی کم دینو بخي ک یو میل پوری تار هغه د حدیثو کتابونه پښاوې وړل زمونم چې ما باندې پر رحمت الله علیه د ولس حدیث حافظ نور پسنه پویدا تیار نشو بهر کې اب خبر ما دې پوری کولا امام صاحب لور توي بچي خپکیګه ما زره قرآن عاشقیم فکم زیستار پلار نه روزي 70000 پیری پر غزه مال قرآن مجید ختم کړي ره امام شافعی رحمت الله علیه ایمو قربانیاں کړي دي الله تمام امت په دیو باندې را جمع کړي ره دادا سی معمولی شخصیتونه نو الله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د امت انتخاب کړي ره د نبی علیه الصلاۃ والسلام د امت لپاره د ایمو انتخاب کړي ره دیو چې کوم د مشقتونه برداشت کړي پس صحیح مانو کې د قران شقانو امام شافعی رحمت الله علیه دار فقه اصول دي اول چې مسله راشي قران کې به ګوره د قران نه پس په حدیثو کې ګوره کا حدیثو کې میلاو نشي اجماع د امت ته ګوره اجماع د امت کې میلاو نشي قیاس شرعي بکې امام شافعی رحمت الله علیه نه چار مسلې تاسو کو وی ورزه اول قران کې ګورم ک میلاو نشو حدیثو توزم کني اجماع توزم کني بیا به قیاس کوما اول قران چې کم دینو لټوما امام شافعی رحمت الله علیه وی الف لام میم نه قران شروع کو سوچ می کو چې دا مسله د کم زینه ثابتېږي والناس تور سیرم مسله می ثابت نکړه بیا می قران شروع کو بیا می اخر تور ورسو ما ورګه بیا سوچ کوما کدا مسله چې کم دینو میلاو شي کله چې ما 300 پیره د قران ختم وکړو ما د یو آیت نه دغه مسله حل چې کم دینو راويستو 300 پیره په یو مسله بس قران چې کم دینو تلاوت کول معمولی مشقت ته دار قرآن په صحیح مانو کې عاشقانو ذکر یو ته پتو چې قرآن زموږ محسن دی د انسان د شرافت راز پدې کړي د انسان د شرافت راز پدې کړي چې د علوم د قرآن علوم د حدیث چې کم دینو د ایستکی او بیا امام شافعی رحمت الله علیه دیبا کلا کلا حج لچ روان شو دیبا د مدینې نه روان شو مکی ته امام شافعی رحمت الله علیه وای منګ په پښپاړو سورزو کې دار سیدو پیدل سفر و 16 ورځې په پلار باندې لګېده زجب کلا زمون قافله و 16 ورځو کې ورسیرا کله چې بشپاړو سورزو کې موږ د مدینې نه مکی ته ورسیرو پدې شپاړو سورزو کې او ما شپاړس پیره د اوخ پملا د پاسره قران ختمونه کړیو ایمنی الله د هر کو جابودی انتخاب د امت لپاره نه کوي د هر کس انتخاب د امت لپاره نه کوي چنکړي خلق د قران چې کم دینو عاشقان نن کوم ته پته ولګي د قران په مقدس مکه زموږ څومره محسن دي موږ هم د قران په صحیح مانو کې چې کم دینو عاشقان جوړ شول کوم خلکو چې دا مسله زین ته کو ذکر را د قران په صحیح مانو کې چې کم دینو عاشقان خبر زو دو منا بیماری انسان د زماړي رتیزه تبو سینه مې هم خراب را بار کې تاسو در اخرنه پیغام پریدم چې دا قران نن هم موجود دی کم یو انسان چې فضیلت غواړي سمره تاسو ماضی کې نظر وګرځوي کوم خلکو ته فضیلت میلاو شه د قرآن په وجه باندې سمره هم لول علما تاسو ګورئ د قرآن په وجه باندې چې کم دینو فضیلت میلاو شه عبد الله ابن المبارک رحمت الله علیه واقع شاید ما تاسو مخ کې کړي عبد الله ابن المبارک رحمت الله علیه یو ربابي انسان خپل باغ کې ناشته او باغ کې مرګري ور سره دی رباب په دغه نور مرګرو بنو د ټم ټکور حالات در سره غول او در په باغ کې چې کم دی یخ کویره راغه په غاړه ناشته او بر او باس اسکی او رباب غږی رباب کار پرې خو دو رباب چې کله کار پرې خو د رباب تارونه سمای داغه نه پس بیا چې کم دی نو په کار شروع کې کار نه کوي او د پسور باندې د رباب د تارونه لا پسور کو تیرا پرې خوري را سي چا و تارونه وشلم یا بد دین आवाज وسی یو आवाज تیراول د سوره حدید آیات الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله آیا په خلق هغه وخت نه راغله د الله د یاد لپاره د وسلونه نرم شي عبد الله ابن المبارک رحمت الله علیه په الله قسم د قران आवाज زما په بدن باندې غونه زیک شو زما د سترګو نه او خلاړې
زلکی چې کم دینو لارې وستې ما رباب وغورځه اوس مکې له مې راواچو مات مې کو ما یوه چغه ویسته بلا یا رب قرآن زما رب هغه دور راغلی بس زما زړه چې کم دینو ویرې ستا د یادو دپاره لاړ عبدالله ابن المبارک رحمت الله علیه هغه ربابي مدرسه کې داخلالي هغه قرآن چې د انسان د شرافت راز پکې الله پوشیده یې ښودی هغه قرآن چې کله زده کو الله مرتبه ورکوي الله درجه ورکوي الله فضیلت ورکوي کوفې ته یو پیره راغی کوفه کې هارون باچا اوسېږي هارون باچا په خپل کور کې دننه خپل کټ باندې چې کوم دی نو درې زبیده د هارون باچا ښځه وایي زما د کور مخې ته شور دی غوغا ده او چغې دي زه بهر ته به کوټور ښکاره شومه خلک زما د کور مخکې ولاړ دی ماشومان جنډې خوځوي ماشومان یې جنکۍ یو سیټ ته هلکان بل سیټ ته مشران یو سیټ ته ولاړ دي ځوانان بل سیټ ته ولاړ دي مرحبا مرحبا چغې دي په خیر علي چغې دي زبیده وایي زما د دیوال سره یو کس ولاړ دی ما وروره سیچل دی زبیدې تا ته پته نشته نن زمون په علاقه د الله رحمت راورېږي نن د قرآن لوی عالم را روان دی نن عبدالله ابن المبارک روان دی هارون باچا ودرې زبیده وایي لاړم خاوند نه مې یو لته ویسته ما یې پاسه ټول ځان ته باچاوې د خلکو په سرونو باندې د تورې په زور باندې د فوج په زور باچایي کې راشه رسولونو باچان وینا په الله قسم کم اور ستا تراسي استغفار راوته هارون باچا راغی عبدالله ابن المبارک درجې ته ګوري په ډک ډک وجړل رب وقیدا د فضیلت راز تا په قرآن کې اخوده فضیلت دغه خلکو وړ دنیا باندې او آخرت باندې محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشانو سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي.